أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا إنما الخمر والميسر والأنصاب والأزلام إنما الخمر والميسر والأنصاب والأزلام رجس من عمل الشيطان فاجتنبوه لعلكم تفلحون إنما يريد الشيطان أن يوقع بينكم العداوة والبغضاء في الخمر والميسر ويصدكم عن ذكر الله وعن الصلاة فهل أنتم منتهون بسم الله الرحمن الرحيم سورة المائدة آيات نمبر 9 دي آياتونو مناسبت لمخ سر واضح ده مخ كي الله تعالى وفرمائل لا تحرموا طيبات ما أحل الله لكم آغا پاک چيزون سي الله در تحلال كلي آغا پزان ما حراموي دلتا وس الله تعالى دي محرماتو بيان كوي یعنی هغه څه حرام وبولی کوم چې الله درته حرام کړی دا پاک پاک چیزونه خوراکونه میوې غوښې نور نعمتونه دا په ځان مه حراموئ د الله حرام حرام وبولی الله چې کوم شی حرام کړی بس هغه حرام کړی دلته اوس د محرماتو بیان کوي الله تعالی فرمایي یا ایها الذین آمنو ای هغه کسانو کومو چې ایمان راوړی یعنی اے مومنانو دا قرآن کریم کسی خپل دس جایونه وایم یا ایوها الذین آمنو بیا دا سی لیگ دی سلی دازرو دا سی خوشحال سی سیار مومنان شتا او انشاءاللہ سی مگم بکی داخلیو زکر دا خوال اللہ تعالی اوس خپل و بندگانو توائی دی نبی علیہ السلام زمانه کی پدی باندی صحابه و تخطابو دی تابعینو پا زمانه کی تابعینو تخطابو د تبع تابعین و زمانه کې تبع تابعین و تا داسی ائمه مجتهدین نن سبا دا موږ تاسې ته ده نو الله موږ تاسې ته وای وای اے مؤمنانو نو انشاء الله سی الله تعالی به خیر کی سی الله را ته وای نو یو شی نو یو څوک به یې کانو نو داسې خو مونږ بیخي آسمان نه راګډ شوی نو ډېر په خپله ورته خوشحاله سم الله تعالی وای اے مؤمنانو اے هغه کسانو کوم چې ایمان راوړی انما خبر داده ملنه ده الخمر سخن این است جز از این دیگه نیست الخمر دا شراب سی دی والمیسر او قمار سی ده والانصاب او دا بوتان سی دی والازلام او دا پغشو باندی فالون معلومه ول رجسون دا طول پلیت دی من عمل الشیطان رجسون دا طول نجس دی پلیت دی مردار دی من عمل الشیطان دا دی شیطان عمل دا دی شیطان کردی یی کرده شیطان است فجتنی بوه لدین زان و ساتی لعلکم تفلحون ترسو تاسی کامیاب شی انما الخمر خمر دا پا اصل لغت کی پتولو توائی پا عربی کی دا خا میم را دا پتولو توائی لکه زنانه سی کوم ټکرای په سر کوي هغه ته خمار وایي ټکری تم ځکه خمار وایي چې په هغه کې سر پټیږي موږ ته سی کورو کې وړه لاندو کو بیا پټ کو سی سبا پوری هغه په خلی ته تیار سی هغه ته خمیر وایو هغه تم ځکه خمیر وایي چې هغه یو ځای غلی پټ کړي سی خو ګرم نرمي او خمیر شي اصلا خمر خا میم را دا پټولو ته وایي شراب تم زکه شراب وای د سړی په عقل باندې پرده راولي د سړی عقل پټ کی سړی چې شراب وچکی عقل یې کار نه کوي خپل پردی خپل کزه پردی خزه خور و مور و لور زمکه آسمان تمیز جنی ورکسی قتلم کوي زنا هم کوي وهلم کوي کفریات شرکیات هم وای له دې وجې نه خمر ته خمر وای خمر دا جوړیږي څنګه خمر دا له هر شي نه جوړیږي له انګورو نه له وربشو نه جوارو نه اګدنو نه له عسلو نه له پیو نه
له هر شي نه خمر جوړيږي ار یو د خپل نومان لري لانګورو نه او برا وا باسي از انګور اب می کشه دا یو جای کیږي هغه کیږي کیږي او څو وخت ورسته هغه ترش شي له ترش نه ورسته هغه زګونه وکي له زګونو نه ورسته هغه خپل منځ کې جوش وکي دا سینه دی پخلی جوش خپل سره جوش وکي وخوټيږي هغه زګونه مګونه سی ختم سی صفا ستره وبوي پاته سی هغه ته ذات شراب وای دا رنګ پیرا واخلې یو جای کیږي وربشو ته وبور واچوي امده سی کیک دی کیک دی خډ ډیر وخت په تیر سی اول ترش سی بیا زګونه وکي بیا جوش وکي سی زګونه مګونه سره باد باد سی هغه وبوسه پاته سی هغه ته بیا شراب وای دا ټول حرام دی په دغه آیت شریف باندې انما الخمر خبر ادا ده بل نه ده شراب سی میسر میسر دا له یسر نه ده یسر اصلا آسانی ته وای انما العسر یسرا انما العسر یسرا یقینا سختی سره آسانی وی سختی سره آسانی وی میسر دای مصدر میمی ده دا میم بک زائد ده اصلا یسر آسانتیا ته وای په لغت کې دلته له میسر نه قمار مطلب ده جواری مطلب ده میسر قمار و جواری ته وای ولی ځکه په قمار و جواری کې پیسې په آسانی سره حاصلېږي یو خوار غریب مسکین لال سي دیاړي کوي له ساره تر بیګا 1500 روپۍ وګټي او قمارباز یا جواریګر هغه دلته خالی روپۍ پورته واچوي شیر که خط وچه قلم ده هغه وایي وچه ایسته هغه وچه ووځي 100000 روپۍ راوړه ما وګټلې بس جای په جای په یوه لحظه کې یا کرکټ لوبې ته ګوري والکه که دې ملک وګټله ته به 50000 راکوې که دې وګټله زه به 50000 درکوم هغه یا یو وګټي کلار پروت دي نه منډی نه خواري ابل 50000 جنې واخلي 100000 جنې واخلي 200000 کرونونو کرونونو پیسې یو جای په جای یو له بل نه وصول کړي له دې وجې نه جواري ته میسر وایي ځکه په دې کې هغه پیسې ترلاسه کول هغه ډېر آسانه وي خبره دا له بل نه ده الخمر دا شراب سي دي والمیسر او دا قمار سي ده جواري والانصاب انصاب دا جمع دي نصب ده نصب دا اصلا په لغت کې ودرولو ته وایي نصبا ينصب نصبا باب ضرب ده فهو ناصب والمفعول به منصوب ودرول دا لغوي معنا باندې موږ تاسې مستعمله وو ا ملګري دوستان مجاهدین چېرته لاړ سي وای راځي نښه وویلو نشانزري به کنیم بیا یې ورته وایي والکه ته ورشه هلته یو څه شی نصب کا یو تیږه نصب کا یا یو نښه ودروه نصب اصلا ودرولو ته وایي په دغه جي کې دوه معناګانې دي یوه معنا یې دا ده چې له انصاب جمع د نصب له دې نه بوتان مراد دي ځکه کافرانو به یو جای بل جای تیږې نصب کړي وې دا پلانی بابا ده دا هبل بابا ده دا لات بابا ده دا منات بابا ده دا عزا ده داسې تیږې ودرولې وې هغه تیږو شکلونه د انسانانو په شکل جوړ کړي ول دا د دې خدایان ول له دې وجې نه هغې ته انصاب ویل ځکه هغه هم نصب شوي وې یو جای ودرېدلې وې یا انصاب جمع د نصب دوی دا د خپلو بوتانو خوا ته یو څو تیږې نصب کړي وې مثال دلته به بوت ولاړو دا دوی د تیږې خدای د دې خوا ته به یو بله تیږه جوړه کړې وه په هغې تیږه به دوی ګډې وزې ذبحه کولې او د دې عقیده دا وه چې په دې تیږه سې ذبحه وکړي دا ډېر زر رسېږي ډېر زر قبلېږي ځکه په دې باندې دا بوت ډېر خوشحاله کېږي نعوذ بالله د دوی دا خدای دا ډېر خوشحاله کېږي نو هغه تیږو ته به انصاب ویل دواړه معناګانې والانصاب او دغه بوتان دا کوم سې تاسې نصب کړي دي وایي بوتها کدام رې که شما نصب کردین برای عبادت والانصاب دویمه معنا هغه تیږې چې تاسې د بوتانو خوا ته نصب کړي او په هغې باندې ذبحې کوي و ان څنګه هایې کیوره د پالوی بوتها شما نصب کردین و به ان ذبحه مې کنین والازلامو ازلام دا جمع دي ظلم ده ظلم دا غشي ته وایي تیر رمېږه دا هغه شی نه ده چې دراز لرګی راواخلي په سر کې اوسپنه ورکي او په آخر کې بڼه کې ورکي دا تیر سي ورته وایي تیر تیر غشی دغه غشی کې په سر کې اوسپنه وي او په آخر کې بڼه کې وي په دغه وخت کې دې ته سهم وایي جمع سهام راځي په غشی ورته وایي او که سر کې اوسپنه نه وي او په آخر کې بڼه کې نه وي در اولش آهن نه باشه در آخرش پر مرغ نه باشه
دیتا بیا ظلم وای خالی لرگی تا دیتا بیا ظلم وای جمعی ازلام دیدیم دو معنی گانی ایو معنی داسی دا دیدیم مشرکانو التا پا بیت الله کی یو بوت ودرولی وی دی هبل پا نامو دا دی هبل خنور تیگا و پا دی خیطا که سرائی ور کلی وی آغا خیطا که سرائی ولو پاسری بیاده سی پرده اچوالی وی آغا بوت پا خیطا که بیا غش پراتو ولی پا یو غش بلی کلی و امرانی ربی خدای امر کلی سی دا کار وکلی پا بل غش بلی کلی و نهانی ربی خدای منه کلی سی دا کار بنه که پا بل غش بلی کلی و غفل عنی ربی دی ما رب لما نه چپ شو نی امر کلی نه نحی کلی دا غش بدی دی هبل پا خیط که پراتو ولی دی هبل لخواست را با یو منجور ناستو آغا با ناستو بس مثال یو کس براغی سه سبا کابل تلال شم کلال نشم نو اول بی منجور تا یو چو روپی ور کلی یو درهم دو درهم و زدل تفال اچوام بیا بی لاس و روڑوب کو ادی هبل خیطی تا یو غش بی راویست آغا سی بی وقتل پا غبلی کلی و امرنی ربی پروردگار امر کلی با سبا زی دا دیر خی سفر دا دا سلی با سبا تا روان بل سلی براغی و غبم دی منجور تا یو دو روپی ور کلی تو سنگ چل کوی یار سبا لاور تا زم بس پال دی واچو دو با دی هبل خیطی تلاس ور کس کو یو غش بی راویست پا غب لیکلی و نهانی ربی رب منی کلی رب مرا منع کرده داو بیا سبا نتو که با اولالم بیا عطمان دو تیو خطره رسیده دیدی عقیده دیسی جوره و رسیده نه دیدی عقیده دیسی جوره و در ایم کس برا غی غب منجور تا روپی ور کلی ایوا دوا دری لس فال بیوا چول مثال غش براو تل غفل عنی ربی دی ما رب لمان غافل شو منجور بورتویل دی تا فال راو نو تل دو روپی نوری راولال بل فال واچو بیا به روپی جنی واخسته بیا به فال پی واچول کبا بیا غفل راوتل بیا به بل فال پی چول بیا بل سی ترسو یا امرنی راوزی یا نهانی راوزی ما تی امر کلی ما تی من کلی پیسې به پی چول نو الله تعالی وای دا فالونه اچول رجسون دا پلیت کار ده دویم معنا دی ازلام ازلام جمع دی ظلم دا خونویل سدا اغش توای سی پسر کې اوس پننه په اخر کې باندې کې نه دا عربو د سی چل کول عربو به یو اوخ واخستل لس کسان به شریکان سول مثال اوخ به په یو لک روپی و لس زره لس زره لس زره لس زره لس کسان یو لک روپی به سول اوخ به واخستل دا اوخ به راول دا به ذبح کو دا اوخ به یې اتویشت برخه کو اتویشت بیست و هشت حصه می کرد دلته به بیا یوه تونه ولی یوه خلطه بوجۍ به وه هغه به م له دې منجور سره وه دا دی بوت لمن جوار سره بود لغشو نبڑه کوا آغی که با قسم قسم غشی و پا آغو که پیو غشی بلی کلی و نصف پا بل که بلی کلی و سلس نیمه برخه درهمه برخه ربع سلورمه برخه پنزمه برخه شپگمه برخه ومه اتمه تر اتمی پوری تر چا پوری تر اتمی دا اتو خسوله نهمه لسمه په دې به هېڅ شی نه و لیکلي هغه به خالي غشي ول هغه به څنګه ول ټول به لس غشي و په دا نوره به برخې لیکلې وې نصف سلس ربع خمس سدس سبع سمن او هغه درې برخې هغو باندې به څه شی نه و لیکل درې غش لس کسان به کېنستل نور به دې منجور تونې ته لاس کړو دا غشی د چا په دې لسو شریکانو کې به یې ویل دا زما سیو بیو کتل نصف پاتویشتو که بنی مای برخی دی دوسوی سوار لس برخی بچا یوڑی چارده سا هم رئی می برد زکر پا غشی چی شی لیکلیو بل غشی براوی استل دادی چا بل شریک بیل دازما سیو بیو کتل لیس بی شی این زد تو محروم سولی اگو تی بیچ شی نور کول بل غشی بیلا سور دوب کو آبی راوی استل سمرا سمون اتم برخ اتو برخی ورکا پاتویشتو کی سمن اتم برخه ورکه اشتیکی شبیتی ده تا بیه اشتیک ورکه دارنگ بل تا بیه سلور سلورم ورکه پینزم ورکه سو کسانو با دری کسان با محروم سول انورو با چا نیمه یوله چا با پینزم یوله چا شپگم بیت تفاوت بیسو بیه تا بیم قیمار ویل بیه تا بیه ولی قیمار ویل اغا اوخی پا شریک آخسته و پیسی مساوی ورکلی وی او برخ مساوی سوی که زیادی کمی شوی
ای و څوار لس برخې نیمای اوخ یو ور او پیسې لزر ور کړی ابل لزر روپی ور کړی و برخه هم نه یوړ ابل دو برخې یوړ ابل درې یوړ ابل څلور یوړ هغه نور پکې محروم سول دا هم حرام ده نو دا دواړه معناګانې ول ازلام او په دې غشو باندې فالونه معلومه ول ازلام او په دا غشو باندې تقسیم کول رجسون دا ټول پلیت دي من عمل الشیطان دا د شیطان له کارونو نه دي فاجتنبوه لدينا ځان وساتي لعلكم تفلحون تر څو تاسې کامیاب شئ دا مخکې ویلي وو دغه دواړه خبرې دلته د موږ تاسې وطن کې شته ده دا موږ تاسې وطنونو کې هم په غشو باندې فعلونه معلومه وو دا که تاسې پام کړئ اوس خو ربیع الاول ده دا د شعبان میاشتې راسي د شعبان په پنځلسم د موږ خپلو وطنو کې دا رواج شته د شعبان په پنځلسم یو داسې جنۍ چې په دغو کال باندې بالغه شوي یعنی دا یې اوله روژه اول لمنځونه یي چې دې شروع کړي داسې جنۍ راواخلي بس دې ته غسل ورو کې پاکې کپړې ور واچوي دا په منځ کې کینوي او دلته بیا یو کوزه یي په کوزه کې تیږې اچولي واړو واړو کاڼې اچولي دا باندې پردې اچولي دا پټی په پردو کې چاته نه دې ته څوک ښکاري نه دا چاته ښکاري خالي غږې اوري نور شاوخوا ډېرې زنانه راټولي شل ډېر څلوېښت په دې کې یوه زنانه مصرۍ وایي دریام وږي مصرۍ ووایي دریا ووږي دا مصرۍ د چا سوه یوه پکې وایي دا مصرۍ زما سوه بیا دا جنۍ کوزې ته لاس ور ډوب کړي تیږې را وباسي هغې ښځې ته وایي چې څو تیږې دي هغه ورته وایي څلور تیږې دي حساب کې یو دوه درې څلور بس د زړه مراد دې حاصل سو د زړه مراد دې څنګه سو څوک چې دې په زړه کې نیولی بس کار وشو بیا بله مصرۍ ووایي دریا ووږي ټولې سره آوازونه ووایي دا مصرۍ د چا سوله یو بله ښځه غږ وکړي دا زما سوه دا جنۍ چې پرده کې پټه د هغه لاس کوزې ته ور ډوب کړي تیږې را وباسي هغه ته وایي څو تیږې دي هغه ورته وایي شپږ حساب کې یو دوه درې څلور پنځه یوه کمه سوه بس مراد دی نه حاصلی مراد دی ځکه حساب دی برابر راونه وته دا ټول دغه ازلام ده دا حرام ده دا مه کوئ د انسان سعادت او کمبختی دا په غشو په تیږو نه معلومیږي تو اشرف المخلوقات یې الله تا ته قرآن حدیث را لېږلی د تا تقدیر هلته الله سره ده دا دلته په کانو په تیږو په غشو کې نه ده چې تی په دې معلومه یې دا ناروا کار د ازلام دومه معنی سی شریکی روپی واچوی یو شای واخلی او تقسیم به تفاوت وکی اغا لکه داغا لاتری تکسونا لاتری تکسوی پرازباند وی بلوی بلوی پیسی طول خلق واچوی خورست سی بیا تقسیم کیگی یو چو کسانو تا انعامات ورسی ادی نور خلقو پیسی اغا بکی خراب شی اغو تا انعام نراوزی اغو تا وجی تاسی انعام نراوتل والا که ولی نراوتل انعام نده دار قمار ده دا جواری ده لدی ځان ساتي دا ټول حرام دي رجسن دا پلیت دي من عمل الشیطان فاجتنبوه لدینا پرهیز وکي اجتنب یجتنب اجتناب باب دی افتعال ده لجنبنا جنب طرف ته وای خوا ته وای فاجتنبوه لدی کارونه ځان یو خوا ته کی قمار جواری سود شراب دا ای خوا ته پریک ده ته دی خوا ته روان شه لعلکم تفلحون تر څو تاسو کامیاب شئ الله تعالی دی قمار دی شراب و ضررونه وای په دنیا او په آخرت انما خبر دال بلنه دا یرید الشیطان شیطان غواړي ان یوقع سوا چوي او قع یوقع ایقاع اچول خطا کول غرزه ول شیطان غواړي ساغه خطا کی هغه غرزار کی واچوي بینکم د تاسو ما بین کی جز انس شیطان اراده دارد کی و به اندازت سی آغا واچوی ستاسو ما بین که العداوت دشمنی والبغضا یو لبل سر بغضو کینا فی الخمر والمیسر پا شرابو او پا قمار کی شیطان غالی سی پا شرابو او پا جواری او پا قمار کی اتاسی مند که دشمنیانی پا واچوی دی تاسی مند که بغض واچوی او بالکل دار اختیار یو سره وی آغا شراب بخری نشسی ایست راوزی خلکو تا کنزلی وکی آغا مور تا کنزلی وکی وهل سی ټکول سی درز و درست سی لو دشمنی جوړ سی ډزیب کې وشي شیطان غواړي سی تاسې منځ کې بغض و حسد واچوي لدینه لو لو کینه را پیدا سی لپلار سره بیا دشمنی لزمنو سره بغض کینه ای د تا پلار پلانی وخت کینه شو ماته دسی خبری کړی لبچانو سره بیا دا بغض وی
ويصدكم او دا شیطان غواړي چې تاسو منه کې صد يصد صدا منع توي چې تاسو منه کې عن ذکر الله دي الله له ذکر رښتیا شراب خواره نشيان ټول دي الله له ذکر نه محروم وي کنه دغه پوډریان خواران وګوري تر پلونو لاندې پراته وي په ګندو په نجاست په مرداري او په دې کې په داسې جي کې پراته وي سیار هلته بس پیان هم نه پریوزي نه اودس ته نه لمونځ ته نه ذکر سته نه دي الله یادول سته موږ تاسو باید په دې خپل حالت باندې شکر هزار بار ملیون ملیارد بار باید شکر وباسو چې الله له دغو لعنتونو نه خلاص کړي. شیطان غواړي تاسو د الله له ذکر چې محروم کړي بند هم کړي وعن الصلاة له لمانځه چې بند کړي بیا به لمانځه ته نه راځي جومات ته به نه راځي پروت به یې چېرته په ګندو په نجاستو په مرداري کې که دې دا شراب نشه او دا کول فهل انتم منتهون دا یې تاوانونه سول د شرابو الله اوس ما او تا ته وایي وایي واله که په تاوان خو یې پوست یې اوس نو آیا تاسې منع کېدونکي یاست که نه آیا شما منع شوینده هستید یا نیستید دا آیت چې نازل سو عمر تانه ویل وایي قد انتهینا قد انتهینا یقینا منع شو یقینا منع شو یا الله موږ منع کېږو موږ منع کېږو بس الله هم دې وساتي الله دې موږ تاسې بچان خپلوان دوستان متعلقین محله کې دې الله تعالی ټول وساتي له دې مصیبتونو نه واطیعوا الله تابعداري وکړئ د الله تعالی د الله احکامات ومنئ د شیطان مه منئ واطیعوا الرسول تابعداري وکړئ د نبی علیه الصلاة والسلام واحذروا او وویریږئ له الله نه وویریږئ فان تولیتم او که تاسې مخ واړوئ که تاسې له دې احکاماتو نه مخ واړوئ شراب حرام نه وبولئ شراب وخورئ قمار حرام ونه بولئ جواری جواری وکړئ دا نور بت پرستی یا فالونه اچول په کانو په تیګو په غشو باندې خپل فالونه معلومول که دا کارونه وکړئ فان تولیتم که تاسې مخ واړوئ فاعلموا پوه شئ د تاسې د مخ اړولو ګناه به په تاسې د مخ په پیغمبر به نه یي صلی الله علیه وسلم ځکه هغه خو به تاسې ته هر څه رسولي نبی علیه الصلاة والسلام خو یقینا دا د موږ ته د الله کتاب را ورسول تر موږ پورې را ورسول هغه ته هېڅ ملامتي نشته ګناه به بیا په موږ باندې وي فان تولیتم که تاسې مخ واړوئ فاعلموا نو پوه شئ انما خبره دا له بلنه ده علی رسولنا د موږ رسول باندې سي ده البلاغ و تبلیغ ده المبین ښکاره بلاغ دا اسم مصدر ده په معنا د تبلیغ سره دا باب د تفعیل کې خپل مصدر تفعیل وی اسم مصدر فعال وی لک ودع یودع تودیعا و وداعا سلم یسلم تسلیما و سلاما بلغ یبلغ تبلیغا و بلاغا دا اسم مصدر ده نو خبردار که تاسی مخ واړوی دی مونږ په رسول سے چی شی ده هغه ښکاره تبلیغ ده هغه یې کړی هغه خپله وظیفه سرته رسولی نور به ملامتی په تاسی باندې د دې آیاتونو عبرت و سبق خو موږ تاسو ته واضح شو چې هغه څه چې الله حرام کړي بس هغه به حرام بولو له هغې نه به ځان ساتو او هغه موږ ته دینی دنیوي دواړه تاوانونه لري دینی تاوان لري د الله له ذکر له لمانځه چې محرومیي او دنیوي تاوان لري د موږ په منځ کې عداوت دشمني پیدا کیږي بیا به دغه معاشرې کې داسې دوستي و انډیوالي و خپلولي نه وي بیا به کور په کور دشمني وي که شرابیانو جواریګر په موږ تاسې کې ډېر سي الله تعالی دې موږ تاسې ته له شراب او له قمار نه د احتراز او د اجتناب توفیق را نصیب کړي. ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا انك انت التواب الرحيم. یا الله ته دا د قرآن کریم ترجمه او تفسیر په خپل حضور کې قبول او منظور کړه. که څه زیادت او نقصان شوی ته موږ ته معافي وکړه. یا الله د قرآن د نبی علیه الصلاة والسلام په هدایاتو د عمل کولو توفیق را نصیب کړه. یا الله د قرآن له مناهی او د نبی علیه الصلاة والسلام له مناهی ونه د اجتناب کولو توفیق را نصیب کړه. یا الله له قمار له جواری له شراب له نشه یي ټولو نه موږ په خپل حفظ امان کې وساتې د موږ بچان د موږ لورګانې د موږ قریبان مسلمانان بلکې دا اسلامي معاشره ټول له دې مصیبتونو نه په خپل حفظ امان کې وساتې. ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا انك انت التواب الرحيم وصلى الله تعالى على خير خلقه.